الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دغه پر خبر را رسیدلې و چې د اسلامي خلافت او د تمکین الارض لپاره الله رسول الله ادب بیان کړی و. توحید او د رسول الله تابعداري و، د صحابه تابعداري و، علم د قران او توبه ایستلو، تزکیه د نفس و، جهاد فی سبیل الله، بدعت نزان ساتل، استعداد عسکری، استعداد معنوي، عملی او معنوي استعداد، دنیا فرسین نزان ساتل، اختلافات نزان ساتل، د مؤمنانو صفات په ځان کې پیدا کول او د یې صفات د الله د رضا لپاره کول، ایمان او عمل صالح. دا مسله ذکر شو چې تقریبا 20,000 کسان په دې معرکه کې مړ شول. شپږ سو بده کې مسلمانان چې سلويخ قارینا مسیلمه الکذاب دغه مرداریدل د وحشی او ابو دجانه رضی الله عنهما د خوانه مجاعب نامه باندې وسړی را وصل او دا مطالبه ته کول چې کوم یو انسان دی بده کې مختلف مړو باندې ګرځیدل، اخري ویلي دا قصړی مسیلمه الکذاب دی. بیر خالد ابن ولید د باز خلکو سره دزمندي چې بل باندې برید نکو، یو دوه قلاګان وی دی غوي ایمان راوړل. د مجاهنه دغه د لور مطالبه چې د مال په نکاح کې راکا مقصد دا و چې داخل زموږ خپلوان شي، یو بل باندې به تعرض کیږي نو قوي ایماندار بشي. اگر که خالص سره نورم ډیر زنانه وي د دین اور سبب ابوبکر رضی الله عنه په خلکو باندې اعتراض وکړ چې دا شکل د قوارا او د دعوا دا غلط او تاسو د رسول ویل دا ویلي بس وی غیرت وبګر غلیو. مسلمه الکذاب چې دعوت نبوت کړي او سبا معجزات پیش کول هغه ټول دروغ، اصلي معجزې د محمد رسول الله عليه الصلاه والسلام. د دین ورسته به د عثمان د عمر رضی الله عنه مطالبه د ابوبکر رضی الله عنه چې قران جمع کول وکړه دي. زګډیر قارین شهیدان شو، زید ابن خطاب کې شهید شو، عبد الله ابن سهيل ابن عمر کې شهید شو، ثابت ابن قیس کې شهید شو، طفیل ابن عمر الدوسی کې شهید شو، عکاشه ابن محسن کې شهید شو. بیر ابوبکر او عمر رضی الله عنه د زید ابن ثابت سره مشوره کول د پاره دی چې قران باید راجمه کی ورسره ډېر دلیلو نه هغه قناعت به وکي. به اکرامه تشکیل کې د عمان په طرف باندې لقیط ابن مالک په نامه باندې او کافر او دغه سره سخت مقابله د محراب په طرف باندې لاړو، مزبر په نامه او شخری د چې د پتاید کې ودرېدل او رب العالمین هغه لقط ټول مجاهدین له بلاس باندې ورکړه. د اسلام بیرغ او د خالد ابن ولید په قیادت کې دا ور باندې ور پیدا. محمد رسول الله چې کله وفات شو درې قسمه خلک د علاقه کې جوړ شو. بعضې د انسانانو چې هغه ارتداد خپل کې وی ویل چې موږ مرتد شو نه منو، او بعضې د انسانانو چې هغه نسوارا و. د عیسی علیه السلام باره کې به د عقیده لرله چې د الله بچی دی، عزیر به د منلو چې د الله بچی دی لکه يهودو. او بعضې د انسانانو چې و عربان خو لیکن نسوارا او دعوت ورکړي او هغه نسوارا شوی و. د درې جماعت او درې قسمه خلک مجاهدونو په شکل دشمنانو سره مقابله په کوم ډګر باندې شروع کړه. الله رب العزت فتح مجاهدون لور کوله. وجم دادا چې کله الله رب العزت د مجاهدون له فتح ورنکې نو اخر به ورکې چاله، لیکن امتحان دی وخت د پاره شکل تعرضات کیږي او ورسته راځي. دغه د الله خصوصي امتحان د خلکو صبر او ادب صبر معلومول. او به موږ دا ویل چې رب العالمین کومک انسان له متوجه کیږي په صبر باندې، تقوا باندې، تزکیه باندې، منځ باندې، زکات باندې، د محمد رسول الله په تابعداري باندې، قرض حسن باندې، اخلاص باندې، او دا ټول صفاتونه الحمدلله د رسول الله په ملګری کې موجود و. ځکه الله رب العزت له مقامات ورکړه. نبی کریم علیه الصلاه والسلام په خپل وخت کې د بحرین په علاقه باندې علا ابن الحزرمی د ولی مقرر کی چې ته بل توشيږي. یو وخت د وقاتونو شکل اغراغه تقریبا 1 لک درهم رضان سره راوړي و، زکات او جزیه. مسجد له شکل راوړو رسول الله ورته التفات مونږ کې مونږ یو کې خوشکل السلام وګرځو، ډیر ملګری دي جمع راغلی و. نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو سره خوشتبی وکړه. وښنانو نن لکه چې د ایمان نه خبر شوی چې مال ډیر راغلی د زکات د جماعت هم سي پول ډک دي. هغه صحابه خو رښتونی خلک و
وی ویل یا رسول الله بالکل موږ د دې خبرې نه خبر شو چې علی حضرمی یو لک درهم را وړي دي چې موږ لمګه صبر ورسیږي دلیل په دې باندې چې انسان د حلال مال مطالبه وکي دا بس عیب نه ذکر انسان فطرت لري چې مال پیدا کی وزن سره وسه لیکن کوشش بسړی دا کې چې حلال مال نو په دې وخت کې رسول الله په دې باندې د مال تقسیم کې لږ وخت د پاره چې ټول مال اخلاص کې وزن له هیڅ پر نه خودل خو رسول الله بهترین معلم او مربي هغه د ملګرو تربیت وکي د شي پر نه خودل چې دا حلال مال دی او بس دې دوی راجم شو پیسې واخښ نور بزي کورلا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویلې زماره په الله باندې قسمي زه په دې باندې ریګم نه چې تاسو باندې فقر راشي او د فقر د وجه نه به تاسو مړ شئ لیکن زه په دې خبره باندې ریګم چې رب العالمین به تاسو باندې د دنیا لپاره پراخه کې چې کله را پراخه شو تاسو به سره ډیر مينو کې د ډیر مينې د وجه نه الله تاسو سره د شي معاملې وکړي لکه څنګه چې د تیرو يهودانو سره سره کړي ده هغه الله برباد کړ ختم کړ تاسو موږ ختم شي دا ورته ویلې دنیا سره مطلب ډیر مینه کوي ما د کسرا خزانه شکل ونی ولې شنو عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ بجړل اورته چې بختنه وکړه یا امیر المؤمنین لماذا تبكي ولې جاړي وی قسم په الله چې کله دا خزانه راونی ولې شو او ذات شو نو په دې وخت کې مجاهدین وس خپل ما بین کې ټکرونه کوي دا غنیمت دوی وړو دا غنیمت مال دی دا سبب د جنجال او د اختلاف جوړی کی د دې وجنه الله رب العزت کله د نیکان بندگان هغه د پرمالداري ورکه خو ابلیس ور باندې دا خواري وکي چې ایسه بده کې د شي وردنه کې چې رب العالمین د ذکر نه به غفلت کې واقع کی د دې مثال د شری د دنیا اهل علم فرمایي چې دوه کلاب او شپې په ولار باندې رواني هیڅ وخت کې دوی جنجال نه خو کوي دوی په دې مابین کې چرته اډو کې را پرې وته نو به یو بل مقابله کې دنیا ګوره سړی د شي کوي چې د یو بل مقابله لري قرآن کې رب العالمین بری باندې تصریح کړي قتل ور باندې وکيږي د مالداري د وجنه او دا خبره مخکې ذکر شوی چې د دنیا مثال د الله په نسبت هیڅ نه دی حدیث کې راځي محمد رسول الله فرمایي کله ماشي د وزر په اندازه باندې د دې اهمیت وینو کافر انسان له یو ګډ قدر مې ور کړی قرآن کې رب العالمین دا مسله تشریح کړي ده وکدا خبره نه وي چې دا ټول خلک کافر شنو ما به دي کافرانو لدا چتون او دا پوړې او دا دروازې او دا پرشونه او زرپونه دا ټول د سرو د سپینو جوړی کړي وي خو په کدا دا کدا کارونه چرته وشي نبی به ټول خلک یې سبېمانه شه د دې وجه د امتحان کې الله داخل واقع کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره روانو یو ځای کې مردار پراته و ملګرو لوي دا په دمر پیسو باندې شو کولی یا رسول الله مفتم نالو دا په خپل اهل باندې سپکه نو منګي سکو وېسما د فزاد د الله باندې قسم چې د دنیا د الله په نسبت باندې د دینم ډېر سپکاره د دې وجه د مصر شاعر فرمای وې دنیا د ماشه د وزر په اندازه باندې حیثیت نه لري خو کچیرته هم لري ته به د ماشه وزر په دې ټوله دنیا باندې دا تقسیم کا په دې ټوله مخلوقات او ستاو به کې کومه څور شي چې آخرت د غیر لپاره بربادي دا څومره غفلت کې داخل واقع دي یو سړی چې مالدار شي دغه دا مطلب چې ډیره پریمانه مردار اغله ملاو کړی شو ورکړی شو نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې دا مثال ذکر کړي یو سړی په طرف کې دا غوته لاندې کې به درو باسي چې څومره شی او به دې پورن خلی د دې نسبت په نسبت سره د آخرت ژوند لا د شي دې لکه تقو به نسبت شواله سړی درې ابله عبد الله بن عمر فرمای وېزما زو سره په مجلس کې وېزما په دې وګا باندې لاس کې کومه ویلې شی ابن عمر د دنیا مثال د شي لکه د ژړ ما زیګر چې ټول ورځ ختم شوی د صرف د کجورو په سر باندې معمولی غو نور پاتې دي دنیا نور ختمه ده لاړه ده ختم شوی ده د دې مثال په شان د خوب دی خوب کې وسړی وزیری بادشاہي خو لیکن چې وسړی راځي کې هیڅ شم به نه دا مرګ به موږ تاسو راځي عیسی علیه السلام دا مثال ذکر دی وې د دنیا مثال د شي کل قن تر لکه پوله سړی په دې پول باندې تیریږي زمونږ مشران لاړ دي موږ بشر روان دي منځ کې زمونږ بچي بل روان هغه ورستا لیکن دا ډېر قمقل جاهل سړی شغله دې پول په دې منځ باندې انجنیر راولې او شل دې نقشه جوړه کې دا به قمقل انساني کو بنئ ډېر انتهایی قمقل انسان البدايه والنهايه کې د عیسی علیه السلام نه یو بل مثال مې ذکر دی د دنیا مثال څه لکه دریاب وبا انسان چې څومره دغه د دریاب وبس کی هغه مرتن د زیاتیږي څومره چې وبس کی هغه مرتن د زیاتیږي بلکې دومره رزق باندې انسان اکتفا وکي چې داغه عزت ور باندې وساتل شي قوت لا يموت او بس باندې اکتفا یو مثال علماء ذکر کړی دی وې د دې مثال د شي لکه بدرنګ زنانه په دې خپل مخ باندې قسم جامع او زیورات اچولې دی یو شړی له وای راځز ما بس راشه زبر خپل کور له بوزم تاسو سره بد اخلاقی مو کوم دومره پیسې بدرکم وې چې کله دا سړی په روان شو کور له بوزنو الته بدمعشان کې نولې نو ایسته اوجنه خو چې مخ رالوځ کې ډیره بشکل زنانه نه خواهش پوره شي او حلاکت امراغه د دې مثال علماء دا ذکر کړی دی لکه عسل او شهد مچ ورته په دې بغل باندې کینی خوراک ته وکي ولار شي نو امي ژوند باقی دي امي خوراک وکي
خو کچرته بدی کې وردن نشو د افکې کې وردن نشو وزره کې وردن نشو سمو خیال چې شی بژوندې پاتې شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وې د دنیا مثال نشه دی لکه په سرلی دا شپتله دا چې کله دا سروې د اندازې موافق خوري نو وخت هم تیر شو کلمه او جوګرم نشي خو کډیر شرط او خړو د اخیټه او پړسیږي ایسه سبب د غیر هلاکت لپاره جوړ شي حیات الحیوان کې لیکلي وې د دې مثال په شان د ماشه د انسان ماشه چې کله ژوندې وي نو هغه کې یعنی وګي وي حیات وي خو چې کله مور شي به وجل کېږي انسان چې د دنیا نه لري د ځړې آباد خو چې کله دنیا سره وردن شي ایسه د ځړ ورته الله مړ کې وي وشي ختمه کې یو اثر کې دراغلي دي وې د دې مثال د شي یو بادشاہ دی په یو چوک یو پیغله زنانه ودرولې د قسمه قسم جوارات باندې آباد کړي د دې بادشاہ خلکو له دعوت کړي دي د دې زنانه لوي دا خلک ما دعوت کړي چې ستا خپل راتلو اوس ما ته پوښتنه درنه کوو اکرام هم کوو ما د الله را مرتسي کا خو کچرته دوی ما دعوت کړي دي ستا په سي بوزینت باندې اخته شو ځان ورنه کې او مانته خطا کا نو کم خلک دنیا له لاړه دومره استعمال کړ چې هغه خپل ژوند په تیر کې رب العالمین ور باندې طلب کې امي دنیا شو ام آخرت شو خو که سړی سلیج غنټي دینه تابعګی را تابعګی دا به اصول نه کې الله تی دیاد وتلو ایسره سړی به هلاکو برباد شي یو مثال علماء ذکر کړی دی وې سړی په کشته کې روان دی په دریاب کې ډیر عجیب وګد مسل کوي لیکن په دې کې یو جزیره ټاپو دی دې ځکه ډېر قسمه منظرې دي بلډینګونه دي دا کشته والا په دې ځکه دمه کوي دا خبره کوي چې اے خلکو 2 غنټه وخت تاسو لشتره خپل ضرورت پوره کړئ په دې کشته کې کینو چې حرکت کو مزل کو وکړ انسان هغه 2 غنټو کې دنه خپل ضرورت پوره کړي خپل سیټ لرا شو باز خلک په دې منظرو باندې اخته شي لکه ګوره دا څومره عجیب ګل دی او دا څومره عجیب تعمیر دی څومره غونډې دی او څومره ناشنا کار دی او دا هغه کشته ته لاړ نو آیا کشتیوان ملامت لري کو دا خلک ملامت لري دا خلک ملامت لري د دنیا دا مثال نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله وفات شو نو په څلور ځایونو کې مسلمانان په امن کې پاتې شو هغه د جمعې منځونه کول اکثر خلک ځایونو کې خلک مرتد شو د جمعې منځونه د مشرانو نه کول نو د عام مسلمانانو ډار نه شو غولې یو پاغه کې د ثقيف قبيله پاتې شو چې هغه مؤمنان و مدینه منوره پاتې شو هغه دار الخلافه و په مکه کې عتاب شبزان ورکی لیکن سهيل ابن عمرو واجب تقریر وکي من كان يعبد الله فان الله حي لا يموت ومن كان يعبد محمدا الا فان محمدا قد مات سوچ د الله بندگی کې الله ژوند دې مړ نه دې سوچ د محمد بندگی کې عليه الصلاه والسلام هغه رخصت شو اے خلکو د رسول الله په دې مرګ باندې خود دین د اسلام نور مخ وړاندې لاړو دغه تقریر وکي لګره ابوبکر خلک بیرته په اسلام کې داخل شو ډلې او اې دین را په دې خوا څلورم زی جواسا په نامه یو ځو چې د بحرین کې علاقه وا ټول خلک مرتد شول لیکن د بحرین د علاقې خلک هم د په ایمان باندې باقی پاتې شو د جمعې منځونه به کېدل سوال دا دی چې دا خلک ولی باقی پاتې شو دوی ډېر یو کوم مشر لرلو دا مشر علی ابن جاروت نومېدو دوی عجیب تقریر وکړي د قوم لا بعض مشران ډېر خلک خو بعض مشران هغه قوم بربادي صرف خپل ژوند ور باندې برابر کړي قوم راجمه کې په یوځای کې وځه تاسو تقریر کوم یو څه ته پوښتنه پوښتنه درنه کوم کتا سره دغه جوابات یا د مال راکې کې جوابات درنه کې ګورې خبره ونه کوي وی چې ډیره کړه داخله کې چې راجمه کړه دا ورته پوښتنه ځمانه ودرې دو تقریر وکي وی پوښتنه دا کوم چې محمد عربین علیه الصلاۃ والسلام نو مخ کې په دې دنیا کې انبیا او رسولان الله را لګری دي کني دي را لګری شویب خو پرې دا وی را لګری دي وی پوښتنه دا کوم چې هغه دې قوم له دعوت کړي کني دې کړي وی کړي لري وی دا خبره رښتیا وایي کنه اچې د ځان لګي وی رښتیا وایي وی څه مخیل چې هغه انبیا او پات شوی دي کنه دي او پات شوی وی هغه بالکل او پات شوی دي وی حکذا محمد صلی الله علیه وسلم راغی موږ له دین بیان کې قران او سنت موږ له پرې خو دو دغه نور صدا او پات شوی دي په وفات کې دین د اسلام له هیڅ قسم رخصان نشته رسیدلی او به ویلي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله طول قوم ویلي ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله منګم دا گوي کو چې حقدار د بندګي واجب الله دی او دا گوي کو چې محمد د الله بندر او د الله رسول عليه الصلاه والسلام ټول قوم برقرار په ایمان کې پاتې شو کوم شرم یو لوی نعمت دی چې شل رب العالمین ورکی اې دین دا خبره معلومه شو چې انسان بده شي عقیده دوی د ذهن دار راغلی و چې رسول الله وفات شونه نبوت هم ختم شو بلکې زمنګ بده شي عقیده چې رسول الله وفات شوی دی عائشه رضی الله عنها فرمایي نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله وفات کېدو وې داغه سر مبارک زما د سینې او دغه په دغه منځ کې پروت او رب العالمین د دنیا نه رخصت کړي علماء په مستقل کتابونه لیکلي دي دا خبره د خلکو غلطه ده چې پیغمبر په دې دنیا کې ژوند دی او ګرځي راګرځي لا باز جماعتونه کې ورته شو کونج کې ځم پرې خو درې ټول یو دم جګ شي رسول الله راغی خچ رسول الله راځي نو ظالم مطابق شي راغی مونږ کیږي چې متأخر منزله مخکې کېږي محمد صلی الله علیه وسلم زموږ بشي مقتدی دا مونږ کیږي چې تاسو نه دا بوختنه کول دلیل په دې باندې چې داخله په غلطه دي
بعض خلک د شاقیده لري چې موږ سره ملاقات شوه دي څوک موږ له بده خلک لاړ را کړی او چاره به کې د شي لیکلي دي چې موږ د مدرسو دا چونی مونی هغه موږ لا واچو دي دا ټولي غلطي خبرې دي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله شاګردان رالل وی په یوځای کې موږ نه لار ورکه شو وی ستر علی موږ د غلار خو دلا ابن تیمیه رحمه الله ورته وی زنو ما بلکې دا شیطان چې ما په شکل تاسو ځان ښکارا کړی سورہ کهف کې الله دا مسله ته شکړی دا مؤمن انسان به شي عقیده لري چې انبیا دي کو نور خلق دي دا ټول چې وفات شي د دنیا نه زی او بیل ژوند دي چې غیله ول شي د برزخ ژوند د دنیا نه کټتي او د آخرت نه مخکې نه عجیب ژوند دی دا د دې وجه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسلک دا فتوا ته ترخانه کې لیکلي دي وی چې کوم انسانان د عقیده لري چې د جمعې په شپه یا په بل شپه باندې د بزرګانو ارواح راځي او د دنیا د حالاتو نه خبرېږي او په دې جمعې په شپه باندې په دې بلې ناشته او ګرځي وی دا سره په قران کریم باندې کافر شو دا دومره خطرناک خبره ده انسان به د شی عقیده لري خدا خلق رب العالمین په ایمان کې ټینګ کړه د جواسا چې کوم علاقه نو په دې ځکه دشمنانو د مرتدینو ته ګر چا پر کلابندي واچولا او تعرض په شروع کې جنگ شروع شو اقتصادي پابندي په ولګول او جګړه شروع شو دی ملګرو ابوبکر شیخ له خط ولېګو ورته ویل یا خلیفۃ الرسول من خو دې دشمنانو راګیر کړیو ارڅ محاصره کړیو خوراکي شیونه وغیرہ د پنګ باندې بند کړی دي کومک منګ راولېګا خو په دې منځ کې خپل د صبر تلقین مو کې چې الحمدلله موږ ور صبرناک یو ابو بکر رضی الله عنه علی ابن الحضرمی په نامه باندې یو قومندانو دغه سره ملګری ور برابر کړ یو ورشه غیزله اې دې خلکو کومک وکړي عجیب په کدا او شو شکل علی ابن حضرمی راغی سره د مجاهدینو د شپې نا وخت په یوځای کې راورسېدل په زید دی باندې چې دوی دمو کی چې څنګه د وخان راکته شون په دې وخانو باندې د دوی بارونه خوراکي شیونه وغیرہ دا ټول کی و یو دم د وخان وتریدل او ټول وتختیدل لاړل یو عجیب امتحان سره مجاهدین مخامخ شو کله کله مجاهدین د شي حالاتو کې عجیب امتحانات سره مخامخ کیږي الله درجه وچتای دا وخان پسترګو باندې یوم نه لیدل کېدل ملګرو ویل شي اوه وښ خو په دې مقام کې جګړه شروع کیږي زمون سره خوراکي توکم نشته لري اصل هم چې هغه په دې وخانو باندې وال سورلې مو تختی دینو کیږي بس یو عجیب امتحان یو ملګری بل وصیت وکي بل وصیت وکي ته پاتې شونه د څه بو کې هغه کته پاتې شونه به بده شي خبره وکي و چې شهیدا علی ابن الحضرمی له ټول مجاهدین رااله وی ویل امیر صاحب نشه کارو شو دا خو زمونږ وکانم لاړه خوراکي خوراک شینم لاړل تورم لاړې نيزم لاړ کیږي بچ هغه ورته الله بخیر کی د مانځو وخت راغی اذان وکي دا غنه ورسره منځله مخره شو منځ وکي به دې ملګرو لوي عزت تاسو ندري پښتنه کوم الستم بالمسلمین تاسو مسلمانان نه استئ قالوا نعم دې ټول ورته الحمدلله مسلمانان به ورته ویل شي الستم فی سبیل الله تاسو رب العالمین په دلاره کې راوتی نه امیر دی له امیر و چې د خلکو د الله په طرف باندې ذهن برابرې قالوا نعم ټول ملګرو ورته موږ د الله په لار کې وي به ورته شي الستم انصار الله تاسو د الله د دین سپایان نه کوم کې نه یو وېزمار پر رب العالمین باندې قسم چې د درې صفاتونه بچا کې موجود شي الله د شړې نه شرمای ان شاء الله موږ بل نظر لکې خو زه به دعا کوم تاسو په امین وای درلس احادیث دې باره کې شتري چې یو امیر په وجه کې کینی هغه دعا وغوړي نور مجاهدین په امین وای دا ګوره بدعت نه لري بعض ملګری په دې مسله باندې پوه نشي څه په حکم کې وای بدعت وکي لیکن دا فرض منځنه ورسته او د سنت منځنه ورسته په دسته جمعي باندې په التزام سره د بیکار خرابوي خو په دې واقعاتو کې که مجاهدین چرته راجم شي یو دعا وغوړي نور په امین وای نو امین دا به جایز عمل دی دا څه مسله به کې شته دی نه دعا څه عجیب دعا وغوښتله دا دعا بالکل ځان سره یادول پکار دی خاص کر مجاهدین الله نو ویل یا علیم یا حلیم یا علی یا کریم ان عبیدک وفي سبيلك يا ارحم الراحمين يا احد يا صمد يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم يا علیم یا حلیم یا غزات چې زموږ ګناهونو باندې پوي او به موږ لري صبر کې نمر نشي به ورته وی یا علی یا کریم یا غزات چې شان دې ډیر اوچت دې ډیر عزتمن نه ان عبیدک من خستا بندگانیو وفي سبيلك او استاب دلار باندې یا ارحم الراحمین یا غزات چې په ټول رحم کوونکی به احتر رحم کوونکی یا احد یا صمد یا غزات چې اکتای او یا غزات چې بے پروايي یا ذل جلال والاکرام یا دلیو د عزت ربا یا حی یا قیوم یا اغه الله چې همیشه ژوند دی یا الله چې ته منتظمې زموږ د مشکلات ته حل او فصل کا دا دعا وکړه دومره تاکید سره دعا وکړه چې در سبان ور راخطو پورې کله دا دعا خلاصیدله هغه څومره وخان چې وسره د ټول سامان رب العالمین ټول د مجاهدینو قرارګار به معسكر لاره ورسول دی له ویل شي کرامت الله د مجاهدینو سره سره کرامتونه کله کله کار کوي د دین څو خبره معلومه شوې
یو ته دا خبره معلومه شو چې کله مشکلات سړي پیدا شو باید متصدار چا په طرف باندې رجوع وکړي الله. دویم دې ته ویل شي جایز وسیله. جایز وسیله شپږ قسمه ده. یو د رب العالمین نمونه الله له وسیله کې پیش کول. دویم خپل نیک عمل الله له وسیله کې پیش کول. دریم دی مسلمان سره مطالبه د دعا. څلورم خپل فقر رب العالمین له پیش کول. پنځم په الله باندې حمد او په محمد رسول الله باندې درود او شپږم رب لفظ استعمالول. د دین را په دې خو د نور څومره اقسام د وسایل شې دي هغه ټول بدعي دي او هغه ناروا دي. دویم چې کله انسان رب العالمین د نوم سره ځان مختکی د دې ایمان د دې شړې د ایمان ترغیب الله برابر کړي. مخکې موږ یو درس کې ویلو چې د ایمان ترقی په دې راځي د الله په مخلوق کې سوچ، قران کریم کې سوچ، د الله په نومونو کې سوچ، د رسول الله تابعداري، د الله نو دعا غوښتل، رب العالمین یادول، کیسه اخلاق، د محمد رسول الله معجزات پیژندل، د رسول الله شخصیت پیژندل، د اسلام د دین خو بیان پیژندل، د هر قسمه کفر او شرک نه جدایي کول، رب العالمین له وخت ورکول، د نیکانو علماء سره ناسته، علم د قران او سنت، د ادب نه کار اخیستل، د مؤمنانو سره محبت، اخلاص په عمل کې پیدا کول، هغه شنو لیکل چې تا د الله نه لري کوي او جهاد کول، عمل صالح، د الله نو دعاګانې غوښتل او د سلف صالحینو تاریخ مطالعه کول. دی باندې شړې د ایمان ترقی. بل ته دا خبره معلومه شو چې انسان دعا غواړي، دعا غواړي خپل آداب او شرایط دي. به تور مثال سړي به جامع صفای اخلاص سره وي، حلال خوراک به کړي، د دعا نه به مخکې مال ولګي، د الله په نامه منځ به وکي او داسه کې بکینی، جامع به صفای، د قبله په طرف باندې به مخ ته وکي، ګونډي به ماته کی، لاسونه به کې اوچت کی، خاص کر تر وګو پوری د الله نمونه بل الله وسیله کې پیش کی، د زړه د تل نه به روباسي، عربي دعاګانې به وي، تادیب نه کوي دغه په قبولیت کې، وقت د دعا به پیژني، زید دعا به پیژني، مسلمانانو له دعاګانې غواړي، په خپل جرم باندې اقرار کوي، الحاح به دعا کې کوي، د الله د حکمت نه مخالف نه او اخر کې به امین وي چې په دې کې پیټ باندې کله دعا ویل شي دا بخا مخه څو قبلې. وسمغه تاسو په دې خټه باندې ماړو او د شي په غفلت کې موږ د الله نو دعاګانې وغواړو، الله قبول نه کړي، دا جرم په من کې راکړه، د رب العالمین په خوا کې دي، موږ په خوا کې دي. نو په صدق باندې دا او اختلاف الله رب عزت هغه دعا قبول کړه چې څومره وکړ تقدیری وسره د سامانونو د ظریف اندازه اخو دي خوشونه ټول بیرته مجاهدین لراله. الحمدلله. یو بل دعا وکړه، ملګرو ورته وی وبنشتا، وی الله من ابول ضرورت لرو، من د دوبو تنظیم برابر کار، وې د شو اوار ډاګ الله رب عزت په دې ډاګ کې ډن جوړ کې او په کې وروتل چې ټول مجاهدونو خپل ضرورتونه پوره کړ. او به د شو ویل چې الله من له دشمن باندې غلبه راکړه، دشمن من له ذلیل کړه، هغه ډېر طاقت والا دی او من کمزوري ضعفا مجاهدین. دا دعا شکل وکړه. د شپې اخر یې شوانو په دې وخت کې څه اوازونه ورمباړي دوی واورېدي. وې په دې وخت کې علی ابن حزرمی خپل یو سر ګروپ لوي ویلي، عبد الله ابن حذافه السحمی وې تلارشه دغه ځکه د اوازونه کې دا څه مسله ده. وې کله چې دا صحابي ورغه نو ویل شي یا مشره دا کم چې زموږ دشمنان دی ویغه شراب سکري دی په دې ځکه په نشي حلال کړو دا چې غشترو کړی دي، بس ویل دي خلکو زادان اوار په کار دي چې بسیزو مجاهدین پاسونه باندې سوار شو، بس ور لو جنگ شروع کم چې بدی کې د نشي په حالت کې واقع ټول مردار کړه، کم چې بدی کې هغه بغیر د نشي نه واقع وته کېده. اې دوی یو مشر حتم ابن زبیه په نامه باندې هغه چې په خپل اسمان کې نشته د ریکاب د اسماچ چې په کې سړې ټینګي، یو د میوازونو شروع کړو، اسما د ریکاب جوړ کې یو صحابي ورته وزې ته جوړوم، هغه چې خپل اسود رو دا ګمان وکړي چې داس ما په وجود او ملګری چې تورې به سره واخص چې په خپل باندې ول د ورونی ته عقل ته وغورځولو، سړې د اصل پرې وته چې را پرې وته نه به دومره تکلیف او درد کې او چې هر چاله به دا وازونه کول چې اے خلکو ما اوجنې مجاهدین لوي شوی نه وژنې پرې چې به تکلیف کې دا مردار شي. لیکن عاصم ابن قیس په نامه باندې صحابي وو، هغه سوچنه و چې دا سړی د ملګرو هم چې درد لپاره پرې خودل چې بری سر باندې ور سره ته الته وغورځو چې به کاتک په ماته وا و ارمان کزه پوي چې ته دا کافر ایمانو و چې پرې چې په تکلیف باندې مردار شوی او ختم شوی په دې ځای کې دشمنان وته چې په دریا باندې پوري واته دارین په نامه یو علاقه وا التلاړل، یو څوک کشته په هغه کې سوار شو لاړل. علی ابن الحزرمی چې مجاهدینو سره دی ځای لړاغي وس وای چې نور کشته نشته، ایونی مورس په دریاب کې دی خو مزل ایونی مورس هغه خو درې ورځې مزل په دې لګیدو کیږي، بس کشته اشته نه کې انتظار کوو هغه تکتی وېزه به دا دعا غواړم او ویل یا علیم یا حلیم یا علی یا کریم انا عبیدک وفي سبیلک، من ستا بندگانو ستا په لار کې
یا ارحم الراحمین یا احد یا صمد یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم. او وی دریاب د مثال خو په شان د منی غوندې دام د الله مخلوق دی او موږ هم د الله مخلوق. مجاهدین لوی پاسونو سوار شوی دریاب وردانګو په اسونو باندې سوار شو اول خپل ځان ورغړځو نور مجاهدین ټول مجاهدین رب العالمین د دریاب نه پورې استل حال د چې پوری وته دی ویل شي عجیب کرامت دا مقصد نه چې سړی د الله حق اوس بندل ورکی. سخت جنگ پاغیزه کې وګي دشمنانو سره دي کافرانو ویل ایرانیانو او هو دا خو دیوان انسانان بالکل سره نه دي چې کله او وجل پنی مورس کې لاړو پنی مورس کې الله بیرته راوسته چې دی خو را پوری وته خپل علاقه لا مجاهدون نه پښتنه وکړه چې چا کوم امان ورک شوی نه دی. یو مجاهد ورته ویل شي زمو قومندان زما د اس د توبره ورسه شور باندې دی ودا ورکه شوی ده بیرته علی حضرمی په شوره د دریاب د من غیر ابي استد الله رب عزت په قدرت باندې هغه هم د لور کړی دا سرواله وې په دې وخت کې حجر علاقه فتح شو حتیم علاقه فتح شو جواسه علاقه فتح شو خو علی حضرمی ابو هرره سے فرمایي چې دعا وکړه یمن ورسره رب چې کله زمړ شم زما قبر ورکا وېدا چې کله مړ شو وفات شو من په یوځای کې دفن کې شبیر تراولو قبر الله ورکړو یا دا په قبر کې خودو چې به کله هغه قبر سپل کېدو سپل کېدو وی بالکل دا په دې بدن په کې ورک شو الله رب عزت نه دا دعا غوښتي و عجیب کرامت دې دا صادر شو. ابو بکر صاحب خالد بن ولید وروغه ورته وی ویلي چې ته بلار شي د عراق په طرف باندې اول ته بعضی مرتدین دی غوله گزار پکار دی خو په دې طریقه چې کله دا تشکیل کې د شونه ویل شي واره کور لازم پلاني ځلازم بس د الله په دلاره کې دوی ګرځیدل او جهادونه کول ورته وی ویل ابو بکر صاحب تشکیل د نقشې ورګه ابو بکر صاحب ډیر اوچت جنرالو وې چې کله رواني ګناول وساله بلار شي اوبلینو میږي دی له شي فرج الهند د هند په طرف باندې لوی دروازه د لکسمن ګور پاکستان چې ترخم دی یا د قشن حیرتان دی یا اسلام قلعه دی یا بل میران شاه علاقه وې د شو زید اوبله علاقه نو میږي هند الفرج دی فرج الهند وې دې ځل شکل ته ورور رسیدي دې ځنه به جنگ ته شروع کی خو په دې طریقه چې بعضی مجاهدین به د شمال علاقې نه داخل کی او د جنوب د علاقې نه ما یو قومندان در لګره دی بل غیاث ابن غنم رضی الله تعالی عنه حیرا علاقې له اریو ملګری مخ را ورشه دغه بستاسو امیری ابو بکر شابه چې په مشتری باندې جنجال جوړ نشي. خالد بن ولید ورته چډه راکړه چې کله دا روانېدل اېدینه مخ مصنع ابن حارثه الشیبانی په نامه باندې وبل قومندانو هغه دی وخت کې ویل ابو بکر شابه لوي دا ایرانیان زکه وامه زما قوم ته وشيږي او د دې خلکو جګړه مال خیا ده ما مخ ولېګه تر څو چې د خالد بن ولید مجاهدین راځي هغه ځکه په داخل سره ما ډیر کار کړی هغه مخ تشکیل کی وې شکل میدان لورله نو په دې وخت کې خالد بن ولید یو دسته ولېګله به په شبل دسته ولېګله د اوبلی علاقې له شکل ورسېدل الله رب العزت د ټول علاقې د مجاهدینو په لاس کې واچولې په دشمنانو باندې روب راغی شروع راغی یو د ماغو اعلان کې چې موږ تاسو جزیه درکو خالد سے ویډیو راکړه جزیه موږ لراکې هرمز په نامه یو قومندانو دی ایرانیانو چې دا هغه په سهمانه ډیر آباد کړو تقریبا د 1 لک درهم دغه صرف خولي ود الله نو جواهر په لګولې و. خالد بن ولید دوی چې ما ته مقابله کو خالد سے ورته ویل چې هرمز زما سره د مجاهدین دي چې مرګ د خوښ غني لکه تاسو شراب خوښ غني زما سره د مجاهدین دي مرګ د خوښ غني لکه تاسو ژوند خوښ غني زما سره د مجاهدین دي چې د آخرت په اړه کې د شلیواله دي او د مینه نه کو رغبت کوي لکه څنګه چې تاسو دنیا سره مینه کوي هغه وی لاس اخلاص او جګړه کوي و چې سیدا. خالد بن ولید مجاهدین تشکیل کړه مجاهدین له ویل چې علاقه د حجر په طرف باندې تشکیل الته شول لاړ دشمن کمین نیولیو به ورته چې کاظمی په علاقه باندې تشکیل وکړي شون والا لوي چې الته مجاهدین اطلاع وکړه چې هغه دشمن هغه ځنی ولې دي بس پډاګه کې سره داړه قواوی دی بس سره مخامخ شوي الله رب العزت بارانونه وکړه د جانب مقابل په طرف باندې او به د مجاهدینو په طرف کې نه وی الله کړه د حالت برابر کی بارانونه شکل وشول د شاشه وبول ضرورت غسونه واغم حل شول چا وبو وسکلی زما کم کلا کشوا نو هرمز ویلی وسما مقابله به خالد بن ولید کوي یو په یو سره معلومو خپل باډي غاټانو لیول وې د شوشره چې خالد مخامخ نیول ډیر ګران کار دی زب غاړه ورنواله متاسو به شاره خانه په برید وکي و به وښنی چې کله مدا شهید کې عمر شو بس قوای خپل ادماتي وې چې شهیدا وې چې کله هرمز ډیر په تکبر اندازه باندې وروته خالد بن ولید د چیلنج ورکې اگر تکبیر د غاښ سره چې په ورو دانګدل اذان خو زول نه چې پورته کې برزمه کې یوشتو چې کله یوشتو برشه به سره واخسته او داغه د اثر ووالو ولی داغه باندې غاټانو په دمنه گزارونه شروع کړو خود ام داغه سره مقابله کوله ام دلته دې دشمنانو سره مقابله کوله د خالد بن ولید او بل مجاهد قعقاع ابن عمر هغه په دې باندې غاټانو راو دانګل دا ټول ورته وشل او دادو شي سړیو خالد بن ولید چې کله په دې طرف باندې تلو نو سیدنا و امامنا ابو بکر لوي ویلي چې مال یو دلګیرا کې او تکړه مجاهدین داخل ډیر خطرناک دي چې دوی سره سم قوي مقابله وکړو هغه ورته قعقاع ابن عمر ورکی دیو صحابیو
ملګرو په ابوبکر صاحب باندې ملامتي وکړه وی خالد بن ولید تانه بسته جبهه غواړي او تا ورته یو ملګری ورکی وی یاد ساتي قعقاع ابن عمرو چې په کومه جبهه کې رب العالمین هغه د جبهو سره چې مخامخ کې هغه به ماتي او دا بل غالب شي سخت مقابله چې په دې کې وشوه الله رب عزت دا ټول دشمنان دل او تس نس کړه نو په دې وخت کې هغه خلې دغه چې یو لک درهم قیمت لرو هغه پاتې شو مجاهدین الله خالد بن ولید د خمس پنځمه حصہ هغه راولې غل بیت المال لا ابو بکر صاحب له دا خلیم بګر راولې غل وکړه چې ابو بکر صاحب دا خلې ولید لوي ویلې دا بیرته خالد بن ولید ولې په انعام کې ځکه هغه د اسلام د پر ډیر اوچته کارنامې کړي بیرته ورته راوړل دی له ویل شي غزوه ذات السلاسل دی کافرانو د یو بل سره ځونه په زنجیرانو باندې تړلي وو چونه تختو یو بل جګړه وشو په یوځای کې چې مزار علاقه نو میدا قاران په نامه باندې دا مشهور الله د علاقه فتح کړه مجاهدون الله غلبه ور باندې ور کړه اندر زغر په نامه باندې یو بل کافر هغه الله دل کې چې داغه فوجین ټول په دشتو کې الله مردار کړ ختم کړ صحرا کې ذل حلیفه علاقه دام رب العالمین چې ونی ولادت مجاهدون لدیم په لاس باندې ور کړه ا دې په قبضه باندې رااله اېدین را پدې خو انبار علاقه او هغه د مجاهدونو په لاس کې رااله او اېدی سره عین السمر په نامه باندې وسه چې دا مرته ونی ولې شو د ټول علاقو کې د حکومتونه او بیرغونه د اسلام ورپېدل او دا ونی ول شو ودا چې کله ونی ول شو په دې کې د حیره علاقه شو هغه د خلکو لوي چې موږ تاسو له جزیه درکو یو لک 90 سره درهمه حیره کې دوه واقعو په کې وشوي یو مسله په کې دا رسول الله خپل ملګرو روي وې شکل موږ په دغه طرف باندې ورزو زموږ ملګری ورزي او قلاده په دې حیره علاقه کې هغه چې کله فتح کېږي نو په دې کې وسنانه ده تور له پټه ودا چې په سر باندې راشوري د وراوزي د مجاهدونو په لاس باندې بدات ونی ولیش یو صحابي ورته یا رسول الله ودا خزما لراکه ودا ستاسو اما هغه کارو چې کله جګړه شروع شو زنانه ده شیمان امیده د بقلاب ابن عبد المسيح لورو هغه په اسمانه سوره تور له پټه په سر باندې چولې وتله چې مجاهد په ورو دنګل هغه ونی ولا خالد بن ولید ورته وی چې دا تسلیم کوم لا وینا دا خصما ده ودا څنګه سره وی محمد رسول الله مال را کړی دا وی رسول الله خو پاتې وی دی وی شکل د دې خبره تذکره معجزتن کوله ما ورته دا به مال را کې دوه صحابه ویل چې آو من په دې باندې گواہی کوو چې دا ور کړی دا بس رسول الله خالد بن ولید ملګرو له ویل چې تعالی در کړی بس دا ستاسو ولا دا غجلې فلار چې بیراغه بخیله دلې ویل دا وین زنه خرڅوي وی خرڅوي وی تقریبا 500 روپے باندې وی په لاسو باندې به خرڅ کم دي صحابینو دا ډیر شیخ کار کې دوه مخکې دا واقع ذکر شوی و هغه ورته 100 روپے ورکړي دا والا ملګرو ورته ویل دا خو ناشنا کارو کتاب یو لک درهم په دې باندې مقرر کړی و دیناره دا خو د بادشاہ لور واقع درکول وی ما څه خبرو ما وچته د لسونه به موچت حسابي دا یو مال ډیر عجیب حساب معلومې دو دویمه په کدا وشو اې دې مشر بخیره په دې ځکه د خالد بن ولید سره روانو یو ملګری ور سره دا غسر په توبرې کې زهر و خالد څه ورته ودا شي دي ودا زهر دي په ګنټو کې سړې وژني ودا سره پر راخستي و ما د معلومه کړ چې کله تاسو ما په قوم باندې برید او عملیات وکړو دا د ټول وژل زب زارو خرم زار به ځان وژنم زما به په دې ژوند باندې څه خو لیکن تاسو اخلاق می چې کله ول د زته متاثر شوم ډیر ناشنا خلک خالد ورته د هزار مال لکه چې خلیل وسواجم تعالی عملی تاثر وکایم وی ویلې ملګرو ونی ولاسنه چې مکوا وی بسم الله خير الاسماء رب الارض والسماء الذي لا يضر مع اسم شيء في الارض ولا في السماء خلیل واچول به بس وشکل غټول تیر کړ خلک حیران شو دا خو وجه لیکيږي لیکن پر رب العالمین باندې کامل توکل هغه وخت تیر شو خالد بن ولید الله خراب لکی دل الله په کرامت باندې دا خودلی و لکه دا قشن یو ملګری او مسلم خولانی چې عنسی ور له ور غرزو ابراهيم عليه السلام ابن کثیر او دا قشن ابن جرير به دي دوړو دا خبره ذکر کړی چې دا واقع درست ده نور علاقه په دې ځکه به فتح شولې به تور مثال مشیخ علاقه فتح شو فراس علاقه فتح شو مدین فتح شو دولسم کال د هجرتو خالد بن ولید حج لراغه او پټ راغه څه مجاهدین ځان سره واسه غری په دې دشت کې رااله ابو بکر صاحب اسلام ونکړه حج وکي او ځان یې غلی بیرته تل تويشو ابو بکر صاحب له اطلاع ورکړه ته خبر نه وینا وی خالد راغله او حج لا ورشته وی او خاطر ورته ولې کو چې ګوره دا کار دی غلط کړي زما د نافرمانی دی کړي دا دوباره ته خدای الله توري ته چې پاغي ځکه وی راسنه شي دا نبی داخله په دې مجاهدونو باندې حمله ونه کی لیکن خالد بن ولید باندې بیت الله او د حج او د الله مين ډیره غالب و چې کله د حج موسم په انسان باندې راشي طبعا که غریب سړی ولې نه دا ارمان کوي چې لک فقیر مو خو چې پیسې څوګرا کې ولار شم حج لا د الله مين په خالد ډیره غالب و ودا مسله چې کله برابر او شبرته غلاړو هغه ته واخصو وی سیدا خالد بن ولید را طلب کې مدینه منوره له مثنى ابن حارثه الشیبانی د دشمنانو ویل ایرانیانو وی اوس بدر باندې موږ عملیات کوو موږ سره کمانډویان دي دا کمانډوزان هغه وخت دوی یادول او د څه پوجان دي موږ سره چې هغه وحشي خراب
او دا خنزیران سره هغه بالکل انسانیت پیژنې نه منګه پتا باندې دراش ستابل مجاهدینو دورته ویل اول به دا پوج د شنی لکه تاسو کومه تشکیره کوي ځکه تاسو دروغ به ویل دي او د بچا سره سره دروغ ویل دا مناسب نه دي دویم که تاسو موږ باندې دا پوج دروغ ورځوي تاسو باغین تاسو ملګری باغین دي الله رب عزت به موږ له غلبه راکړي په تاسو باندې تاسو به ذلیل شو موږ غالب شو اما غو چې دواړه قواوی سره په شړپ باندې رالي رب العالمین مجاهدین په دې مقام کې کامیاب کړو او دشمنان ذلیل کړو خالد بن ولید به ابوبکر سی ابروغ ته مدینه منوره اله ورته ویل چې اوس د شام په طرف باندې لاړ شه الته مرتدین پیدا شوی دی غوي سره جهاد د خالد بن ولید به د شام په طرف باندې تل د مرتدینو سره جهاد او الته به نتیجې څنګه او څنګه نه کېدل دا به ان شاء الله روان چهارشنبه ورځ باندې بیان کو الله رب العزت موږ تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.